السلام علیکم ګرانو کتونکو زما خویندو ورونو امید کوم چې تاسو به خیر سره یې او رمضان به ډیر ښه تیریږي زه تاسو ته نن اسانه رسیپي ښیم د اچار ګوشت هغه دا مې غټه غوښه ده 1 کیلو او دا مې ټماټر نری کړي دي 2 دانې دا مرچکې دي ادرک دي او شنه دانیال دي دا تیل دي دغه ماست دي دا مې وګه مرچکې یو ځای وړه کړي دي نو راځئ چې اوس یې شروع کوو بسم الله الرحمن الرحیم دا مې تیل واچولو دا مې ادرک او وګه مرچکې ګډ وړه کړلي دا مې واچولو دا مې اوس ټماټر ورته واچولو اوس مې دا مساله واچوله اچار ګوشت هغه اوس مې دا غوښه پکې واچوله د 1 کیلو غوښه ده غټه غوښه اوس مې دا ماسته پکې واچولو 1 پیاله اوس په زه په دې ډکنه کېږدم 25 منټو لپاره به یې زه په کوکر کې باندې کړم اوس زما دا غوښه تیاره شوله کوکر مې اوس کولاو کړو نو د دې نه بعد به یې زه په دې کټورۍ کې راواچوم که تاسو له خوښه راله نو لایک یې کوئ سبسکرایب یې کوئ او د الله نه ښه ژوند غواړم السلام علیکم د الله په امان